یار للیا سہیل گولینا تا ڈالی وچ چاچے د خپل میرو پلور منلی دی آ خالق مقصد تر سے دلی دی وہ موڈیر ملکی شہر و دلی دی خالق وچ ٹول پشتو نکشلی دی زبردست وہ چاچے د استوز احترام کڑا دا آغا پ دنیو شے زلے دلی دی وہ پیا د می سو پر نہ نہ خریش پا دو لیر و زیا یہ زڑ پیرنی ولی آہا زبردست و دای چې د کیم نسل غلامی کو نن دا خلق می پلور نیکه شړلې دی و میژ نه د پزړه کچېرې نه لاګي وکسه تاریخ هر څه شای لیکلې دی زبردست وار سړای چې شو سای پیژ یا بیا د خلق ویلې د امر غلې دی دا خزه شه چال دی هر سړای چې شو سای پیژ یا بیا د خلق ویلې د امر غلې دی و دا پښتون زکه د امر غلې دی چې دا حکومت پته پیډاره ولې دی